السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملګرو یو ویډیو سره شیر کوم تاسو لاول دا ویډیو غوري دا غینه پات ز یو خبر کوم صرف کی خو سره زدا خپه مچ تمام کور والا ما تدیر یادی او دختر کور لمن تم راز نه سره مزه خویا مچاری ما ته فون کی چې راش د داخلي د خوشاله خبر او فاغه کینو ما تم داخل مچا دی ته فون نم چې دره پکار نه چې د مور لالا چې د مور ته بچی ټول یو شانتی جاره خدا یو ارمان میں دے چخل کور ملګرو تاسو ته پته ده ګلپاڼه اوس په دې دنیا کې نشته الله دې وبخي اوس ته بهانه شوه د هغې چې کومې ویډیوګانې دي کوم ډانس دی چې هر څه دي هغه ډیلیټ کړي چې تاسو څونه دا ویډیوګانې دلته ګورې هلته هغې ته دومره تکلیف رسي نو د یو سوال دا ته صرف دا کوم چې دا ویډیوګانې ډیلیټ کړي او ملګرو یو خبره دا کومه چې هغې په دغه ویډیو کې ویلو چې زما دا غټ ارمان دی چې زه خپل کور ته لاړ شم د ګلپاڼې د ملګري انټرویو مې کتنه وختي چې کوم خوا کې سره روم کې پاتې کیږي هغه دا خبره وکړه چې ګلپاڼه د مرګ نه یو ورځ مخکې ځان تیار کړو هغه تللی خپل کور ته خو خپل فیملی والا ورته رنګ وکړو چې کور رالی وجنه به هر حال چې هر څه کېدل بس هغه وشو الله دې وبخي د بخانې صرف دا یو خبره کوم دا یو خبر چړی که زموږ ماشوم دی دا هغو سره هم غلط کار کیږي بیا مړ کیږي که خواجه سرا دی نو هغه هم قتل کیږي غلط کار ورسره هم کیږي خواجه سرا سره دا ډېر کیسونه کیږي که نه چې دوی پروګرام لبوزي څومره په مینه محبت په خوشحالۍ سره او د هغه غاړه چې هغه کسان را روان کی را رخصت کی دوی ورته په لاره کې ولاړې دوی ورې نقصان ورکوي نو دا ولې تر کومې پورې برداشت کیږي دا خلک خو زما ستا په خوشحالۍ کې خپل خوشحالي دوی نه کوي زما ستا په خوشحالۍ کې خپل خوشحالي دوی شریک کوي که دوی خپئ او په خوشحاله دوی به ستا په خوشحالۍ کې خو پوره پوره ولاړې دوی به تاله ستا خوشحالي درکوي نو بیا مونږ ولې د ده سره داسې زیاتې کوو یوازې ګلپاڼه نه نه د دې نه مخکې څونه دا کیسز راغلې تر کومې پورې به زموږ په ملک کې زموږ په دې خاوره کې دا شی کیږي دا به تر کومې پورې کیږي دا به کله ختمیږي یو کس ته انصاف نه ملاوي که ماشومان دي نو هغه ځان له قتل شي د هغو مور پلار ته انصاف نه ملاوېږي که دوی دي نو دوی ته خو ځان له انصاف نه ملاوېږي او دوی ته خو انصاف ځکه نه ملاوېږي چې خلک وایي چې د دوی څوک دی چې زموږ نه به تپوس کیږي دا خلک چې کوم دی دا په کور کې نه قبلې په بار نه قبلې په خپل بارخانه کې دوی خلک نه پرېږدي دا ولې دا به تر کومې پورې دا شي یا که خواجه سرا دی نو هغه په کلي کې په خپل کام قبیله کې هغه په خپله معاشره کې هغه څوک نه قبلې دا ولې دا تاسو وګورئ په خپل کلی کې ګرځي په خپل کام کې ملي کې ګرځي دا خلک نه قبلې وې دا جوړه وې دا ته چانس لرم ته وګورئ نو دا جوړه مو ته پیدا کړې ده دا خوته پیدا کړې ده و دا نه باندې غوړو لکه سوچ کوي جوړه ده چې په کور کې پیدا شي کاغه ته په خپل کور کې هر څونه خبرې کیږي هغه برداشت کوي ته په کلی کې کې پاغه ته په غم خاده کې په بچن کې کمی خبرې کیږي نو هغه هم برداشت کوي خو دې چې دا جوړه ته وځي دا دې چې دا کم زه ته زی دا کم بالغانه ته دا زما استاد الله سي لکه په دې خپل ګریوانونو کې سوچ کوي دا الله بندگانو چې تاسو کړه دا شي پیدا شي تاسو بس کوي دې په خپل جون باندې تنګ شي دې څه کده بځای تلل شي او ولته خلک نه پریږدي زه خو دې هر په ته حیران یم چې دا څه وړي دې خلکو نه نن سبا وخت یو قسم په کلاره نشي کې نستري چې تخپل کار کې نه هم باغې کې بده مستخنه کلاس چې دا کس کولی دا کار کوي تاسو لګو کولی کار دې غریب چاته څه هغه دا چاته څه دی دوالو ټکول نه هغه خپل ژوند تیری خپل خلک خپل ژوند نه پېږي زه خو دې ته حیران یم یار دا کم کس چې دا کار کړی دی یار زه ګورنمنت دا فیل کوم دا درخواست ورته کوم چې یاره دا کس ټینګي سخت نه سخت سزا دې ورته ورکي یو کس ته دې سزا ورکي کنه پلیز نو بیا به دې نور خلکو ته لپاره مثال پاتې شي که ماشوم یې سره هم غلط کار کیږي نو کم دی او د دې خلکو سره هم دا غلط کار کیږي مړه شي کم دی خو آلریډي خلکو ته پته ده چې په دې باندې خلک څه کوي د دوی ته تپوس څوک دي نو دوی به څوک تپوس کوي زه صرف دا یو خبر کوم او دا یو خبره مې جوړی بس چې لږ په خپلو ګریوانونو کې سوچو کې که سبا د تاسو کره داسې انسان پیدا شي نو بیا مو سره څه کوي صرف د دې یو خبرې جواب راکړي بیا به تاسو کم ځای ته دی لاول به تاسو نه برداشت کړی دویم به معاشره نه برداشت کړي بیا به خلک نه برداشت کړي بیا به مجبورن غټ قدم جوړ دي چې دې ته بځي اول ته به مې څوک نه پرېږدي په خوشحاله باندې به خلک بوزي پروګرام نه او را رخصتۍ به په داسې طریقه باندې
دا کم حال دی یار. په بار ملکونو کې د ځناور قدر شته؟ قسم دی د ځناور زمونږ په ملک کې د انسان قدر نشته. بس دا یو خبره مې چړی چې د انسان قدر نشته په خاوره کې. الله دې مونږ ټولو ته د نیکې هدایت نصیب کړي.